واه انبيليفبل باي زبردست اه اور دروان چا وتر اول جو بس پوری نو مخان نا پوری زاو دا ورن ورن پس چې دا ورته چې نور واته د خیر سره ور واچو ور واچو ګوډ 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 زبردست سنه جان څه پخې وس بس یاره د خیر الوا پخو دا سیکنډ ډیش د خیر نن موږ تیارو ان شاء الله جتا سګورو چې موږ څنګه دا پرځستارو د خیر دا به پاجو مخرو دا وس لړۍ دا لړاو دا مکسکو اول یو غوړی ور واچول سیدا دو پیالو پورې تقریبا الموس به ور درا چینی ور واچول اټ کړه و سیدا د خپل مکسکو دې سور رنگ را پری دی را پری دی بالکل اگزیکټلی لڑا الگ شیر لڑا ہاں تو بل سکار نہ کہ لڑن شروع جی چائنیز ریسیپی دم چائنیز ریسیپی دم چائنیز واو ډیر خبر غري ډیر زبردست زندہ باد ملگری زندہ باد اب کی مکس کم اس دا خیر سرا اب کی مکس شو اس دا خیر ڈرائی فروٹی ہوتا اور واچو ولو بدی بس بدا خیر بیا روستا انڈی ورا چو نو انشاء اللہ کی صحیح زبردست حلوا بتا تیاری کی دا خیر جانه دا بس مونه لڑا لکی یارا بس جو لگیا بھی بھائی تقریبا سنی مگین تا خودا چل وہ کو نورم کوشش کو جی سرائی کو دیر زبردست راشی او چا گیا گئی بہت کلا چے او گئی بہت تو سوارا چاو دا خیر سرا سو گئی بہت چے ڈرائی فروٹ سر سب کی مکس شو دا خیرا بس چی دیکھنا لک ورد a little bit ورد سبر کو
چې دا سیب لک سرواله را پری دی را خیره دا به دا غنه پس چې دین انډی بوت ور واچو دې ته نو ان شاء الله چې بیا به تاسو ته تیار شي یونیک چیز به تیار شي ان شاء الله زبردست ان شاء الله ان شاء الله ګرو الوه د خیره تیار شو ډیره مزنا کده او اوس په ان شاء الله سه کوچی ټیس مستی څنګه د خیره سره واه ان بیلیویبل وای ډیره زبردست ماشا الله دا چای چې تیار کړل دا غو بارګي اوس بای په کې دا چاینیز دغه تیار کوم ورګری دیم کرنٹ لوز د چاینا نه راغله د خیره ډیره مزیدار د مرګری رای پور سو بوش کم خوان نوری آها ما یه ورد از رو آخو زبردست او تینکیو سو مچ یارا خیر ده وی خیر ده خلکو ده ماشالله کولی مجدار بخشی ده خواه یه را تیستی ده یار ماشالله نگو چه او سکا راست بوس مرگی وڑی پکی لگ کم دی چائنیز چی دی نا وڑی لگ کم استعمال ہے کنا ہم دوسرا ہے